په منګوره کې د خیبر پښتونخوا اقلیتي رولای نه منتخب شوی سینیټر ګوردیپ سنگ په اعزاز کې پارٹی ورکړې شوې ده. د اقلیتي فرقې غړي وایي چې اوس دوی تمه لري چې د سیمې د اقلیتونو متعلق مسالې به حل شي. د مشرق ټی وی خبریال نیاز احمد خان خصوصي رپورټ کې نور احوال. سوات منګوره کې د نو منتخب سینیټر ګوردیپ سنگ په اعزاز کې جوړ کړی شوی دستوري کې ځای اقلیتي غړي وایي چې دوی په سیمه کې لوی ستونزې لري. دوی وایي چې نوی منتخب شوی سینیټر په ذریعہ به د ځای اقلیتو مسلې ډېر حد پورې تر سره شي. نن ډېر د خوشاله رس ده مونږ هم مبارکي ورکو ګوردیپ سنگ لا چې هغه د سوات نه سینیټر چې دی منتخب شوی دی. ځای اقلیتي اوسیدونکي وایي چې د مودې راسي دوی ستونزې را روانې دي چې پکې د قبرستان نشواله د خوشحالو منځلو لپاره جدا ځای او بیا د اقلیتو په تعلیمي ادارو کې کوټه لویه ستونزه ده. دا سکھ کمیونٹی چې دی نو هغه فسٹ مسله دا ده چې زمونږ په کالجز کې چې کوم پروفیشنل کالجز دي نو هلته زمونږ کوټه نشته. ان شاء الله هغه به دوم امید ساتو چې هغه به مونږ له کوي. دستوري ته د سیمې ایم پی ای په ځله کې وینا کې وویل چې د اقلیتو مسلو حل کول لپاره ورته سینیټر ورکو اوس به ورته د کور په درشل مسلې حل کوي. نو منتخب سینیټر ګوردیپ سنگ په دغه مهال وویل چې د اقلیتو زیاتې مسلې دوی ته معلومې دي او ټولو ته یې باور ورکو چې دغه مسلې به په ایوانی بالا کې پورته کوي. په اخره کې نو منتخب سینیټر د ټولو مننه وکړه. نیاز احمد خان، مشرق ټی وی، منګوره، سوات.